په دا قول د درست خلکو اتفاق دی، په دا قول د درست خلکو اتفاق دی. ګلا ستا خو یو څو ورځې تمطراق دی. تمطراق معنا شان او شوکت یا دبدبه. خوشحال خان خټک وایي چې ټوله دنیا ټول خلک په دې اتفاق لري چې تمطراق شان او شوکت او دبدبه چې د حکومت چې دی، واکمني چې د واکداري چې ده، د دې څو ورځې دي. تمطراق شان او شوکت او دبدبې په وخت کې غرور تکبر نه دی پکار، د خپلو مخالفینو سره ظلم زیاتی نه دی پکار، بې تحقیره کول یا بې ابرو کول نه دی پکار، یا په دې دور کې ډېر غرور او تکبر نه دی پکار، ځکه چې د دې شان او شوکت چې دی دا څو ورځې دي. یعنې ټوله دنیا په دې اتفاق لري. او په دې بل شعر کې بیا لږ نور هم وضاحت کوي چې د صورت خوبي فانی ده بد یې نشته. د صورت خوبي فانی ده بد یې نشته، په جهان کې که باقي دی خوی اخلاق دی. نو د صورت خوبي چې ده، د صورت باندې په ښکلا باندې یو څو ورځې، یو څو کاله، یو څو وخت سړی ګټه ترلاسه کولی شي، خو دا فاني ده، دا تل عمري نه ده. تل عمري څه شی دی؟ هغه دی په جهان کې که باقي دی، که انسان پاتې نه شي خو خوی او اخلاق یې پاتې وي. خوی او اخلاق چې دي دا پاتې کېدونکی شی دی. او بد معنا څه ګټه یې نشته دی، څه لاسته راوړنه یې نشته دی د صورت ښکلا چې ده. نو خوشحال خان خټک وایي د صورت خوبي فاني ده بد یې نشته. په دې ډېر عمر له تکبر او غور نه دی پکار، فخر یا ویاړ نه دی پکار، البته خوی اخلاق چې دا پاتې کېدونکي شیان دي. او هسې یار د غورې خدای راکړ په غېږ کې، هسې یار د غورې خدای راکړ په غېږ کې. غورې معنی معنا زما د خوښې، او چې په 19 توکه دی په حسن طاق دی، چې د هرې حوالې نه په حسن باندې برابر دی، پرفیکټ دی. یعنی څه فرق پکې نشته، د ګوتې ایښودو ځای پکې نشته، پوهه دی، ښکلی دی، سیاست باندې پوهیږي، په شهسوارۍ پوهیږي، په مینوشۍ پوهیږي، په نوشۍ نه علاوه په ادب پوهیږي، په سیاست پوهیږي، په کلي کلبېغۍ، په دم درود، په مذهب، په عزیزولۍ، په ورورولۍ، په هر څه پوهیږي. 19 توکه موږ وایو نه 19 کرته. نو خوشحال خان خټک وایي هسې یار د غورې خدای راکړ په غېږ کې. ام جیلس رښتیا درته وایم، یعنې څوک به نه شي جیلس د دې خبرې نه چې خوشحال خان خټک کوم یار یاد کړی دی. وایي چې په 19 توکه دی په حسن طاق دی. طاق معنا ماهر دی، برابر دی، یا پوهه دی، یا کره دی. ملامت د ارزاني وي په شیخانو، په شیخانو هغه شیخانو د ملامت، یعنی هر وخت ورته ملامت ورسي، هر ځای کې. ارزاني معنا ارزان خو تاسو پیژنئ، خو دلته کې معنا دا ده چې هر وخت د هغه برخه کېږي. ځکه ولې چې ملامت یې بخره کړی د عشاق دی، عشاق دی. ځکه چې عشاق معنا د عشق جمع ده، نه عشقان تل ملامت کړي دي. عشق چې دی جرم نه دی، نو ځکه دی وایي چې د عشقان چې تل ملامت وي، د شیخان دغه شیخان د لاسه چې ملامت وي، نو د دغه شیخانو په برخه تل ملامتیا وي. او چې یو ور په سړي وتړي بل واکه، چې یو ور په سړي وتړي بل واکه، یعنی یو ور چې بند شي، واقعیدل، پرانستل یا خلاصېدل، نو بل ورته پرانستل شي. یو نوکري چې د لاړه بله به پیدا کړي، یو کاروبار چې د ختم کړه بل به په شروع کړي، یو ځای کې چې د لاس بند شه بل ځای کې به خلاص شي. او علت دې څه وایي؟ علت دا وایي چې رزق به هر چا ته رسېږي، خدای رزاق دی. نو دی وایي چې خدای روزي رسونکی دی. او آخري شعر دا دی چې قیصر له تنه درومي نور به نشي، د خوشحال چې د خپل یار سره میثاق دی. خوشحال خان خټک وایي کوم میثاق چې ما د خپل یار سره کړی دی، میثاق مطلب لوز، اکارډ یا اګریمنټ یا یو عهدنامه مې لیکلې ده. نو تاسو دا ټکي به اورېدلی که نه، میثاق جمهوریت، یعنی کوم میثاق جمهوریت باندې چې ځینې مشران وایي سیاسي چې هغې باندې دستخط شوی دی، د هغې خلاف ورزي نه ده پکار، ځکه چې دا لوز دی، دا عهد دی. د عهد او لوز خیال ساتل پکار دی. نو خوشحال خان خټک وایي د چې کوم لوز کړی و، د چې کوم میثاق کړی و د خپل یار سره، د هغې نه به بیل نه شي. اوس دلته کې د میثاق معنی څه هم کیدی شي؟ مینه، دوستی، یاری، د جمهوریت لپاره کار کول، د وطن د ازادۍ لپاره کار کول، د پرمختګ لپاره کار کول، وغیره وغیره. نو خوشحال خان خټک وایي چې کوم میثاق دې وکړ،
میثاق به نه ماتئ قسم ستا سر پکې ځي خو میثاق نه به په شا کېږي نه. نن سبا تاسو وینئ چې ډېر خلک میثاق ماتوي د خپلو ملګرو سره بېوفایانې کوي ډلې بدلوي را بدلوي. خلک وایي چې ضمیر یې خرڅ کړه، خلک وایي چې ووټ یې خرڅ کړه، خلک وایي چې ایډیالوجي مفکوره یې بدله کړه یا نظریه بدله کړه. نو میثاق دا دی چې په کې د ډېرو خلکو د ډېرو نظریات لرونکي هم یو بل سره د یو خاص هدف لپاره میثاق کولی شي، د یو خاص مرام لپاره میثاق کولی شي. او دا مختصر شعر مې ځکه درته وایي چې ملګري وایي تاسو اوږده ډېر کلامونه ریکارډ کوئ، نو ځینې اوږده وي خو زه به درته مختصر ریکارډ کوم. او د آخري شعر بیا وایم چې په دا قول د درست خلکو اتفاق دی، ګله ستا خو یو څو ورځې تم تراق دی. خپل خیال ساتئ.